बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। वक़ालू इन नत्तबिल हुदा मअक नुतख़त्तफ़ मिन अर्ज़िना अवलम नुमक्किन लहुम हरमन आमिनन युजबा इलैहि समरातु कुल्लि शैइन रिज़क़न मिन लदुन्ना वलाकिन्न अक्सरहुम ला यअलमून। सूरतुल क़सस शलम पारा आयत नंबर 57 व 50 परुंदी आयत बाने तफसील शेव सूरत दो हिस्से रे अवल ईसा के तस्वीर के नबी अलैहिस्सलाम था तफसीली वाक़या मूसा अलैहिस्सलाम बयानी और ज़जर और कई मुनकिरीन होता दुएमा हिस्सा आखिरा पूरे वाओ देखिए इस बात नबूवत कई बयान मकासिद अरबाओ कई स्पुकावे द दुनिया जिक्र कई और ज़जर और कई मुनकिरीन होता। नबी अलैहिस्सलाम ने तसल्ली और कोला ये मसला बयान का कसो के न मनी ताबा ने बोझ निश्ता तान अल्लाह दा तपोस न कही जहन्नम तो लाड़ो तान बदा तपोस कही वसौफ तुसअलून सूरह ज़ुखरुफ सल्लल्लाहु में याद कोई तपोस पर कुल शिता सुन पबारा कुरान के बयान नबी द तसर्रुफ कोला द नबी अलैहिस्सलाम ना इन्नका ला तहदी मन अहबब्ता वलाकिन अल्लाह यहदी मन यशा। तो तौफीक नशवर कोले चालस इस्ताख खशी तौफीक अल्लाह और कई आ चाल और कई चाह की इनाबती तलबी मिनवी शौकी गुस्सलवी डिमांडवी अल्लाह तौफीक और कई और अल्लाह खलक पे जनी आलिमुल गैब दे वो आलम बिल मुहतदीन ब्यादा खल को बाने जिक्र को ला चिदई बवी इसोक मसला नमनी जान ला अरसड़े दलील गुरी दलील अरसड़ी सरवी बेदलीला इसो के औकार न कही चीज दलील हमनी ब्यादा दलील पेश कही बस कमजोरी उनसो को अल्लाह जरात माफी किनो चीज हमनी वही कमजोरी दुनिया का पारा कमजोरी नहीं हो दाला दीन न पारा कमजोरी दाला दीन आज उजगारी वही अल बजारेगम चिरकार उजगारेगम द दुनिया कार पारा द दीन कार पीदू और द दीन कार पारा द दुनिया कार न परीदू दा द्वारा द दुनिया कार जरूरत है हम जरूरी है और द दीन कार मकसद दे पखपल खपल जेबान दे दाबा द्वारा कोल गुआड़ी जिकल मुकाबला राशि वो ये वक्त बांधे दिन और दुनिया दाकार पे ये वक्त बांधे राशि ब्यावर दुनिया कार पे एक दे और दिन कार बके कुरान करीम दे बानी वाक़या जिक्र कई सूरह हशर के आखिरी आयत के 38वां सिपारा सूरह हशर के
چې د نبی علیہ السلام په دور کې با کله چې د دنیا کار یو ځل راغلو نو ټول هغه لاله او نبی علیہ السلام یوازې پریخو الله دا آیات رو لګلو سورہ جمعہ 38 سپارہ کی آیت نمبر 11 یولسم وَإِذَا رَأَوْا تِجَارَةً أَوْ لَهْوًا انفَضُّوا إِلَيْهَا وَتَرَكُوكَ قَائِمًا قُلْ مَا عِندَ اللَّهِ خَيْرٌ مِّنَ اللَّهْوِ وَمِنَ التِّجَارَةِ وَاللَّهُ خَيْرُ الرَّازِقِينَ مخیوی اوندی سورہ جمعہ کی اتم آیات کی ہوئی نحم کی یا ایو الذین آمنوا اذا نودی للصلاة من یوم الجمعة فاسعوا الى ذکر اللہ وذروا البیع ذالکم خیر لکم ان کنتم تعلمون یا ایو الذین آمنوا مومنان توئی یا ایو الذین آمنوا اے ایمان والو اے مومنانو اذا نودی للصلاة کلچ وازوشی منزتاو من یوم الجمعة ورد جمعی فسعو الى ذکر اللہ جمعہ ذکر کا منز ذکر کو دا دین کاری پہ قیاس ہو فائد محترم سے قرآن سے وہی صلات ذکر کو منزو دا دین کاری پہ قیاس کو چې د جمعې ورځ دا د دنیا کارونه کې کوا او چې کله आवाज وشو د دین کار د لپاره आवाज وشو یا د دین د کار ضرورت پیښ شو نو فاسعوا الى ذکر الله اذا نودي کله چې आवाज وشي چې د دین کار دی نو فاسعوا الى ذکر الله رامن کوي ذکر د الله تعالی یاداش دا اللہ تاو کتاب دا اللہ تاو ذکر لاٹولی معنی کی گی آوازو سو دا دین کار دا پارا نو بیارا منڈا کا وزر البیع او پریک دی لین دینو زو یوزگار نیما اللہ ہوئی چی دا دین کار رالو پا یو ٹیم باندی دو کارون رالو دا دنیا کار اللہ ہوئی کوئی جمعی پورا دم کی کار کوا منی ندی لکه بعضی خلک د جمعې پر اسکار نه کوي نن جمعه ده د جمعې پر اسکار څخه ناروا نه دي کار کوي چې کله आवाज وشي اذان وشي د جمعې منستا بیا راځه د الله یاداشت لپاره مونږ ذکر کو د دین کار په قیاس کو دنیا کارونه کوي دا ضرورت او چې کله د دین کار په کې راشي په یو ټیم باندې د دنیا کارم او د دین نبی فاسعوا الى ذکر اللہ رامن کئی ذکر دا اللہ تاو یاداش دا اللہ تاو وزر البیع او پریک دی لین دینو بیا دنیا کار پریک دا اللہ وی ذالکم خیر لکم دارنگے کی دل قرنی تاسو نرو ان کنتم تعلمون وجر تاسو پوہی گئی دیکھیں دی فائدہ دا او الحمدللہ قرآن دا ترجمه و ارازی ترجمه یوازی ندا دا عمل کی راوستل دی عمل کی راولی او سلویخ کالا الحمدللہ دا سرکاری ڈیوٹی میں وکلا و ڈیوٹی زو تو قرآن دا درس نیم پاتی کڑے شعبان و رمضان نا دلته چې کوم ډیوټي ما پزان لازم کړی دا کلی کې داغه نه نیم پاتې کړي چې کله جمی کې به ډیوټي وختي وا اتبه جی بازیری و جمع نروس بیا ټیم لګو بیا پېشمنی کې درس کړي اته کال مې په پېشمنی کې درس کړي چې اوسړي او کار کوي نو دې ته نظم وایي تنظیم وایي نو الله وایي دا دنیا کار کوا او چې کله د دین کار پکې مینس کې رالو بیا وزرل بیا او په دې باندې بیا ورپسې آخر کې آیات کې بیا وایي زجر ورکوي بیا وَإِذَا رَأَوْا تِجَارَةً أَوْ لَهْوًا انفَضُّوا إِلَيْهَا وَتَرَكُوكَ قَائِمًا
قل ما عند الله خير من الله ومن التجارة والله خير الرازقين وإذا رأوا تجارة وكانت ویني دی تجارت سوداگری او لهوا یا بے فائدے کارو انفضوا الیها خارشی دیتا وترکوک قائما او پریک دیتا ولارو نبی علیہ السلام بے پریکو چې دنیا کار واغې پسې وټوله منډه کا نو دا آیات رالو نو الله ته وایي نبی علیہ السلام قل وتا ما عند الله اسوات بني الله خير غرن من الله دا بسنو ومن التجارة او دا تجارتنا مکی ترغیب ورکو دا دنیا کارتا نام آیات کی خو بیا بکیوی چی منزل آواز وشی دا دین کارتا آواز وشی نو بیا واغیل منڈوی فاسو الى ذکر دا سی نوی چی پریگ را منڈا کا فاسو الى ذکر اللہ منڈا کئی دا اللہ دین تا دا اللہ یاداست دا اللہ کتاب تا او چې بیا نبی علیہ السلام به پریخو نو تجارت باندې خو الله حکم کو مومنان ته چې تجارت کوي او بیا وی وایذار او تجارتن کله چې تجارت ویني یا به فائدې کار ناغله خوارشي منډه کې او تا پریک دي او چې ته پریخي د دنیا کار له منډه کو د دیني پریخو نبی علیہ السلام تعالی وی دیته وایا قل وَوَتَا مَا عِنْدَ اللَّهِ أَغَسْوَاتِ بَنِي عِنْدَ اللَّهِ خَيْرٌ مِّنَ اللَّهِ وَرَدِ دَابَسُنَو وَمِنَ التِّجَارَةِ وَدَ تِجَارَتْنَو ورد ایک نقطہ نوٹ کئی تجارت اوزل ترستو کو دا آیات اول کی وَإِذَا رَأَوْا تِجَارَةً تجارت مخ کی کو اللہ ویرسو کا وجکل دا دین کار دی پریخو او دنیا پسی دی منڈا کا نو هغه الله وی رامخ کی کا او تجارت رستو کو چې دا اوس تجارت نه دا اوس بس کار کې ځکه په یو وخت باندې دوه کارونه رالو دین کار او د دنیا نو تجارت دا خو الله ته حکم کو چې تجارت کوي کار کوي او چې کله د دین کار پکې رالو نو بیا دنیا کار پېګ دا او کله پرې نه خون بیا الله وی الله ورامخ کی کا او تجارت رسو کو قل ما عند الله خير وياتي بنين الله اغورن من الله ودا بسنو ومن التجارة او د تجارتنا او کدا سړي ځکه راشي چې رزق حلال ګټما الله وی ځان رزق حلال وګټي نور پسې داغي جواب هم کوي والله خير الرازقين اللہ بہتر درزق ورکون کننے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کل چی دا آیت نازل شو نو آگی نپسی بیادا سنو کری صحابہ نکدا کار شو نو لامن نو راغلی خوچ کل دا آیات رالو دا نازل شو آئی نرسوی بیادا سنو کری جاب نبی علیہ السلام نپریخو بیا دین کار مقدم کولو او بیا سورہ نور کې اتلسم سپاره کې کله چې د مؤمنانو بیان کړي داغي صفت ذکر کړي نو د مؤمنانو صفاتو 837 و دیسم سورہ نور کې په دې الفاظو ذکر کړي رجال لا تلهم تجارت ولا بيع عن ذکر الله واقام الصلاه وايتاء الزکاه يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والابصار رجال سريدي رجال دا خبر دے مبتدا فی بیوتن مخی اول کے 36 فی بیوتن اذن اللہ بیوتن دا خبر مقدم دے مبتدا مؤخرہ دا رجالن دے رجالن دا خبر دے مبتدا فی بیوتن رجال پاکورن کے سڑی لا تلہم نافل کئی دلیل رو تجارت ولا بیعن تجارت اون لین دین ان ذکر اللہ دا ذکر دا اللہ نو دا اداج دا اللہ نو کتاب دا اللہ نو ویقام صلاة دا پابندی دا مول نو ویتای زکاة دا ورکلو دا زکاة نو
یخافون یومن یریگی دا عذاب دا غیورزینو تتقلمو چه پریشان مجی فی القلوبو ودی که ظلنا والابصار او سترگی او دا دی مصداق کئو سڑی گوری پا دی زمانہ کی شیخ القرآن شیخ العرب والعجم شیخ القرآن والحدیث حضرت العلامہ امام محمد طاہر نور اللہ مقدو دوی مصداق اغاو یو اغا دی دنیا تے قرآن و رسولو دنیا گوڑ گوڑ تے قرآن و رسولو اقبل تجارتو نکول و توردیری کی دوڑو مشینو او پارا زمانہ کی دا مسئلہ خلاف هم خلق دیرو نو پینزلس شپارس میل مزل دے دا پنجپیر نا توردیری تا پیاده براتلو او دا شپی براتلو یو شپا برالو دا شپی چی سوک میونی وینی ذکر حفاظت میں فل کولو یو شپا برالو دا شپی براروان سو سات با توردیری ترور رسیدو ورد بے توردیری کی تیرہ کا مشین کی بے کار مارمو کو او آلتا درگاوا توردیری کی نو مسئلہ بے بیان کا درگاونو باندې بے رد کولو بیا جنڈی چاوڑی وی دا توردیری نا بابا نا نائی بشی القرآن نحیم اللہ رپورٹو کو چی دا دوڑی دی نو چی تانی دار تانی تبوتو شی القرآن نحیم اللہ ناورتی دین تپوسو کا چې د دې بابا نه دا جنډې ما یوړي او زه روغ جوړ لاړم کور ته نو کدای منلې خو بس مسله حل شوه بیا چې دې څه جرم منین وایي زه منم مطلب چې بابا نه ما جنډې یوړي بابا ما ته یې سنوي د سره خو دې ته اختیار نشته نو یې خدا وینا جګړه هم پدې و چې بابا هیڅ نشي کول اختیار وسره نشته توډيري کې دوړو ماشینو په پنځپیر کې د اړو ماشینو او د حکمت کار کولو یو حکیم هغه سره په زیاده کې شریک دکانو شیخ القرآن رحم الله ناغه یو ځلې شیخ القرآن رحم الله دکان ته ورلو نو سور شربتو ودا سره نه کې رنگ اچولیو ودا سوي چې دا پکې نه چن بیا په دې کې ګټه نشته زر زر و سر حسابو کوئی دا زمان ستا شراکت نه چلی شراکت پری خو دا گاڑو کاروباری کولو پا آغا زمانہ کی نننا 15 کال مخ کی دا ٹرکونو آبے چلی دلو دا گاڑو کاروباری کولو داوی دا وفات نرستو قید محترم شیخ القرآن مولانا محمد طیب سیف آغا دا وڑکواری نا کاروباری نا شروع کری دی ایو ځل وتا والد محترم شیخ القرآن رحم الله وتا غصه شو چې تا دکان کړی دی دکان دی چولې دی وی آو ویو لکه چې زه درسم زبر ترار څخه ورزوم بدرایتا نو وته جی تاسو چې کاروبار نه کول نو زما خو پلار نو شیخ القرآن صاحب قائد محترم ته زما پلار به ټول مر ژوند دی چې دا وته وې نو بیا خوشاله شو هغه زمانه نه کاروبارونه شروع کړیو په زیاده کې دا چيو کاروبار کولو ماته اړیږي په هوت مطلب پښتخري نه به چیر وړي پلاستیک دکان یو پلاستیک د لوخو دا کاروبارونه کول بیا بارګین کار کولو گاډي اخیستل خرصول اوسم تجارت کوي بلا تجارتونه دي یو اٹھلی د سین په غاړه دی دا موټروي سره هان کې په پینځله کبانې په کرای ور کړې بل لوی زیاده خلک ولا سیل راځي اٹھلی دی پکې یو اٹھلی په شامنصور او پنځپیر ترمنځ غر دی 55 کانال کې ډبل اٹھل دی دای په 55 کال کې غاړه ور کړو په ټریکټر باندې پای کې دا اٹھل جوړ کړي هغه اوس په کرای باندې ورکو په 2.5 لک روپۍ بل سره غاړه ته یو زید آی کې هسپتال دی آی په 2 لک په کرای ور کړی دی بل زید پای کې نور څه کاروبار خلک یې په 1.5 لاکھ ور کړی پنځپیر کلی کې پمپ جوړ کړی دی د پېټرول وړو کې وندي آی په 75 زرا د میاشتې په کرای ور کړی دی
او تجارت کوي. اوس د مخ ورځو کې تایلند ته تلو تجارتی ټور یو څه کاروبار سلسله کې تلو یو هفته تیر کا تایلند کې ملیشیا نه دا سکریپ کار کولو د دوبۍ نه کپڑے براوړلې او دلته بیا نوخار کی دکان په توک په ورکول شراکتی وسره اوس هغه ګاډي اخلي او خرڅي تجارت کې داغه نه زیات کارو کو. الله وی رجال الله تلهیهم تجارت ولا بیع عن ذکر الله. مؤمنان ای د دنیا کار د دین نه پاتې کوي د دین کار او سره کوي د دنیا کارم کوي. نو نبی علیہ السلام تعالی تسلی ور کوي چې ته توفیق نشي ورکولې چې چاله ستا خوښ شي دا توفیق ورکول دا د الله کار دی چې چا کې نابت یو طلب وي دانګې دی به دا باندې کولا چې مونږ د قرآن تابعداري وکړو د سنتو تابعداري وکړو ستا ملګرتیا وکړو. وقالو ان نتبع الهدى معك دی به ویل کوم تابعداري وکړو د قرآن او سنت هدا هدایت د قرآن نوم دی هدایت سنت وي او د هدایت اتل اسماني وي ابل اورل په اتل سوالو مانو باندې د قرآن تاییدات مونږ ویلو او تاسو ځان سره نوٹ کړی وي څوک چې درس اوري دوی کوم او دې کې هدایت معنا د قرآن راځي په معنا د سنت راځي. دوی کوم د قرآن او د سنت تابعداري وکړو نو تخطف من ارضنا نو مونږ به د ځمکې نه او تختول شو او مونږ به بیزت شو امن به ختم شي. نو الله وتعالى نه ته چې زما توحید مني توحید ذکی په قرآن کې نو ته په امن شي دنیا کې به امن راشي چې توحید مني. او نمونه کې ګوري نو الله وی حرم ته وګور اولم نو کلهم ازین دې ور کړم دایته حرمن اولم نو کلهم ازین دې ور کړم دایته حرمن حرمو امنن زید امنو حرم ته وګورو بیت الله شریف ته وګورو د امن زید امن نازی د الله توحید سره الته شرک نشته. عربو کې توحید دی نور ګناونه ډېر دي انسانان دي او شرک نشته توحید 100% دی الته امن دی امن نازی د الله توحید سره. سورۃ الانعام کې آیت نمبر 82 دواتي امو ګورئ ومه سپاره سورۃ الانعام آیت 82 امن نازی د الله توحید سره. الذين آمنوا سورۃ الانعام ومه سپاره آیت 82 الذين آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم اولئک لهم الامن وهم مهتدون. الذين كسان آمنوا چې مؤمنان دي ایمان وروړي دي ولم يلبسوا ایمانهم بظلم او نه ګټي ایمان خپل نه شرک سره. ظلم غني معنی دي ظلم په معنا کمی راځي سورہ کاف کې 33 کې ظلم په معنا زیاتی راځي ظلم په معنا د شرک راځي ان شرک لظلم عظیم. سورہ لقمان کې یو استعمال سپار دی الله سمات کې ظلم په معنا د شرک نالوی مؤمنانو ایمان وروړي دي. الذين آمنوا آکسان چې مؤمنان دي ایمان وروړي دي ولم يلبسوا ایمانهم بظلم او نه ګنکړي ایمان خپل شرک سره اولم يلبسوا ایمانهم بظلم او نه ګنکړي ایمان خپل د شرک سره او ایمان سره شرک نه ګډ کړي شرک د ایمان سره نه ګډ کړي خالص توحید اولئک دا کسان چې لهم الامن دای د پر امن دی اولئک لهم الامن نا کسان دای د پر امن دی وهم مهتدون او دای په سملار باندې روانو. امن راځي د الله توحید سره. پاکستان کې امن ولی نشتا شرک دی. دا خوا کې وګورئ پبو بابا وېدا د بادو ذمہوار دی کارا شرک دی. دا الله صفات مخلوق لور کوي
الحمدللہ ثم الحمدللہ ازاخیل بالا پدې کې نیمه صدای قران بیان شو 50 کاله سلوخ کاله به زماو شو چې راځي واما د دې کلی اصلاح لټوم چې د دې کلی خلق موحدین شي چې د جهنم نه بچي او جنت ته لاړ شي الحمدللہ ادري اړې د شرک ختم شي شرک ختميږي د الله توحید سره د الله کتاب سره قرآن پکی 50 کال نیمه صدای بیان شو درې درګونو ختم شو شرکیات ختم شو کوز پکی سو کو عقیده داوی چې بابا را مدد کیږي بابا را مدد کوي د الله صفات مخلوق لور کوي نو هغه په ضد باندې ټینګوي هغه ځان سره بد کوي جماعت اشاعت او توحید او سنت چې خلق ول پنځپیران وای چې د پنځپیر کلی نه دا مسله را روانه شوی را خوره شوی دا داخل تمرو رسیدا نو هغه دین دا توحید رالو دا قران بیان شو او داخل بالا اعظم یو مرګ هغه داخل بالا ازاخیل بالا په 10 بالا شو پټولو کولو کې اعلی شو توحید چې عقیده د توحید چې نیوي عقیده د ایمان نیوي عمل د ایمان فائدہ نه ورکوي عقیده د ایمان چې نیوي سره د مونږ به جهنم ته ځي ابو جهل مونږونه کول قرآن کی سورہ انفال کی 15 سمات کې وما کان صلات من البيت الا مکاء وتزکیه عقیده د ایمان چې نیوي چې دا عقیده دي چې بابا را مدد کیږي فلانه د تیبی زمان فلانه سرخوی زمان فلانه د دی زمان دا عقیده دی وی د سره د حجونو به جهنم ته ځي ابو جهل باون تر پنځونه کړي داغه دا عقیده وا اولای شفاء عند الله امن راضی د الله توحید سره الحمدللہ په دینو خال ذله کې ازاخیل بالا دا بټولو کولو کې په فرق باندې الحمدللہ نسبتاً انسانانو ګناونه را نکېږي او الحمدللہ هغه درګونه پکې ختم شو نور کول کې درګونه شتا حالت لا ختم نه دي که یو نیم کلی کې چې تر قرآن درس کوم دی التبا درګونه ختم شي په دې کلی کې درې درګونو ختم شو ختم داسې شو چې دا غي کم قدر عزت ته کرامت د اولیاء حق دی خو خدای توب د اولیاء حق نه دی عزت هغه الله د یو عام انسانم کوي ولقد کرمنا بنی آدم هر یو انسان تعالی عزت ورکړي هر یو انسان د کرامت خاوند کرامت او عزت تا هر یو انسان د عزت او خاوند دی چې دا څومره عملی الله هغه امر عزت هغه ورکړي ولقد کرمنا بنی آدم الله ما عزت ورکړي اولاد آدم علی السلام ته او بیا عزت که زیاتول غواړي نو اقرا وربک الاکرم سورہ علق کی لومبه سورۃ په نزول کې درې آیات کې وایي د الله کتاب اولولا قران اولولا چې مکرم شي چې معزز شي او چې څنګه د دې د لوستلو حق دی او که د دې د لوستلو څنګه حق دی هغه چې بیان نکو چې څنګه د قران کریم دا لوستلو حق دی هغه حق دی ادا نکو نبی علیہ السلام فرمائی رب تعالی القرآن والقرآن یلعنو ورب مصلی والصلاة تلعنو ورب صائم والصیام یلعنو او کما قال علیہ السلام رب تعالی القرآن دیر دلل سن کی نا قرآن ناصری جو القرآن یلعنو قرآن پہ لعنت ہوئی اقبل تلاوت پہ لعنت ہوئی ورب مصلی دیر دلل منسکون کی ناصری جو صلاتو تلعنو منس پی لعنت وئی منس پی لعنت وئی تاکہ منس ہوتا ہی سے ریکارڈ وٹ کما اللہ نے تا گاڑ وٹ کی منس کئی فاغ منس اپی لعنت وئی ورب صائمی والصیام یلعنو اور دیر زل روزدار داسری چاک پلا روزہ پی لعنت وئی شیرے والا کئی نو حقا ادا کئی دا قرآن ایمان سره به د شرک ملاوت نه کې الذین ها کسان امنو چې مؤمنان دي ایمان وروړي کلمه ویل دا لا اله الا الله محمد رسول الله دا کلمه ویل دا
کو شرط وسره داده ولم یلبسو ایمانو بظلم نیوی گرکڑ ایمان ولد شرک سرام خالص توحید وی 100%. ذکر مومنانو تا اللہ وی سورة الانام یوصل دیمات کی یا ایو الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتی ولا تموتن الا وانتم مسلمون. سورة الانعام کی آیت نمبر 102 کی وی یا ایو الذین آمنوا اتقوا اللہ اے مومنانو ویری گئی دلانو حق تقاتی پورا یری دلو. شیخ القرآن نے مولا قائد محترم شیخ القرآن سے مانا کہ حق تقاتی پورا یری دلو پاکیدہ کی عقیدہ کی ذرا براؤ شرک اللہ نمانی کا مولا دے کا امیر دے کا طالب دے کا نارینہ دے کا زنانہ دی توحید 100% اللہ غواری. حق تقاتی پورا یری دل پاکیدہ کی عقیدہ کی اللہ معمولی ذرا بر شرک ملاوٹ چلا سے نہ منظور ہے. ولا تموتن ممیتاسو الا وانتم مسلمون مگر پدا سیال کی یہ تاسوارا کی ودن کی او عمل کی بیا انسان بیا کمزور ہے دا چالک طاقتی دا چاڑیر طاقتی بیا تعالی سورہ تعاون کی تو اسمہ سپارہ کی سپارہ سمیات کی وہ تو بیا ہوئی فاتقوا اللہ مستطاعتم ویری گئی دلنانو سمنا چی طاقت کی انسان سو سمنا چی طاقت تیا ہمارا عملو کبیا فاقیدہ 100% و توحید غواری او عمل چی بیا سمنا طاقت دی فاتقوا اللہ مستطاعتم ویری گئی دلنانو سمنا چی طاقت کی انسان سو نا اللہ وی ایمان سرب ملاوٹ نکی الذین کسان سورہ انعام الذین کسان آمنو چی مومنان دی ایمان روڑے ولم یلبسو ایمانو بظلم اور نیگر کرے ایمان کلنا شرک سراؤ نو اولائک لهم الامن ناکسان دید پر امن دے امن سر راجی توحید سرا عربو کی امن ولی دے نل تو توحید دے اولائک لهم الامن ناکسان دید پر امن دے وهم محتدون اور دیدی پر سمنار باندے رواناؤ امن راجی دا اللہ توحید سراؤ. نو دلتان سورہ قصص کی ہوئی اولم نمکلہم آیا زیندرے اور کرمگا دیتاو حرمن حرمو آمنن زید امنن او گرہ حرم تا ومن دخلو کال آمنا سو تیال تا داخل شو حرم تا دے پا امن شو. نوٹ تفصیل با انشاءاللہ دے باندی بیا پا امن باندی با نوٹ تفصیل بیا سبالکو انشاءاللہ. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.